د کابل ښاروالۍ د چاپیریالي روغتیا او چاپیریال ساتنې ریاست له لوري د ښار په کچه له بازارونو راټول شوي څه باندې دېرش ټنه تېر وخته او بې کیفیته خوراکي او روغتیایي توکي د ټاکل شوي پلاوي په شتون کې د ګزک په سیمه کې له منځه یوړل شول. د کابل ښاروالۍ د چاپیریالي روغتیا او چاپیریال ساتنې ریاست مرستیال ډاکتر مسعود فقیر وویل په دې موادو کې شیدې، ملایي، بسکویټ، پنیر، د لوبیا او ماهیانو کنسل، د رومي بانجانو روب، چپس، پاپړ او یو شمېر څښاک مواد شامل دي. د ښاریانو د روغتیا خوندیتوب په موخه د کابل ښاروالۍ مسؤلین د ښار کچه له بازارونو دوامداره څارنه کوي. نن د ادار پروسه ده تقریبا د دېرش تنه څخه زیات مواد دغه تاریخ تېره مواد دي چې تقریبا د یوې نیمه میاشت په موده کې نوموړي تاریخ تېره مواد جمعوري شوي دي او د ادار پروسه یې د زیرفت اداراتو په حضور داشت کې چې په دې کې د اتو وزارتو باصلاحیته نمایندګان شامل دي. نوموړي تاریخ تېره مواد د ګزک په ساحه کې ځای په ځای کېږي او د ادار پروسه یې مغل ده. هیله کېږي چې پلورونکي تېر وخته او بې کیفیته توکي ونه پلوري او په همدې توګه ښاریان باید د پیرلو پر مهال د توکو نیټې او کیفیت ته په جدي توګه پام وکړي.